شکر باید کې خوشاله بشي جون به خوشاله شي غمونه به ختم شي دا خبره ده کې دا غمونه د ختمولو د طریقه ده دا ډیر خلک چې ټینشن کې پراتی دي کنه دا ولې ټینشن کیږي د ځان نه برته ګوري کنه نو ټینشنونه راوستي دي ته دغه پرېده کمزور ته ځان نه ګوره دنیا کې ستاسو ټینشنونه ټول ختمیږي ته دا وی چې الله مالا زوی نه دې راکړې او سری بلونه یې نو ته وګوره هغه چاته چې غریبانان زړه وچودو په بچو پسې چې الله مونږ له بچي راکړي خو بچي ورته نه ملاوېږي نو شکر باید کې په دې چې الله خو لوڼه درکړې وي کنه ته دا وی چې زما د شوګر بیماری ده یا زما د په ګردو درد لازي یا زما د معدې مسله ده ته لاړ شه هسپتالونو ته هغه بیماران وګورو چې په کلونو کلونو پراته دي صرف یې سترګې رپیږي رارپیږي او زړه درز کوي نور د هغوی د بدن یو حصه هم نه راکوي نن مې یو دا خبر وکتو یو ملک ماشومه خو پته چې کوم ملک ما ته ښکاري چې د افریقې د ملکونو چېرته و ماشومه وړه نو هغه چا په لیکل هم دې دپاره کړي وو چې لکه د الله نعمتونه نو هغه ماشومه به داسې د پنځو شپږو کالو او دا خېټې څه دومره به و تقریبا داسې راپړسېدلې وه او پرته وه داسې له خېټه به له پاسه بدون مبالغه دومره خېټې وه څومره راپړسېدلې داسې لکه یو غټ یو اوبو ټانکۍ چې داسې لګېدلې دا ماشومه وې اوس په دې بیمارۍ اخته ده مور پلار یې غریبانان دي او بېځه دقې شان پرتې نو هسې ما سوچ کوم چې زمونږ وزن لږ زیات شي نو مونږ وزن زیات شوی چې دا ماشوم او دا کمزوري هډوکي او دا دومره غټه خېټه دې ته به څومره تکلیف وي د دې مور پلار ته به څومره تکلیف وي او مونږ دا شروع کړو چې جی زما هغه بچی چې دی هغه لږ کمزوری دی او غټېږي نه او رنګ یې زیړ دی او سپینېږي نه او سرکېږي نه مونږ په دې قصو کې پراته یو ته راشه دغه وګوره کنه ته دغه وګوره دغه ماشومې حال ته چې دا ماشومه دی دې به هم لوبو ته زړه کېږي دې به هم ډېر څه ته زړه کېږي او دقې شان دا خېټه په له پاسه پرته ده او هغه پرته ده لاندې دغې نه نن په مور پلار به یې څه تېرېږي زه د یو ملګري خواله تلی وم ریاض نه بهر زما پروګرام و بیان و نو هغه ملګري ماله ډېر یعنی قدر وکړو الله یې د هغه قدر دنیا و آخرت کې وکړي سحر ناشتې به یې ماله تیاره کړې وه نو ما ورته وویم زوی راووت وړوکی زوی و وما ستا دقې یو زوی دی تا ولې واده لیټ کړی دی کسې وایي نه نو رښتې خو ناشته وکړه بیا ته خیر نو چې ما ناشته وکړه بیا دننه کمرې ته یې بوتلم کور کې یو کمره وه نو پای کې څلور ماشومان هم پراته وو څلور او څلورونه لکان او د مشر عمر څوارلس کاله او دوی چې پیدا شوي وي دقې شان پراته دي نو ما یې ته موسکی شو مونږ الحمدلله د الله شکر دپاره حال کې ما ورته وویم ډېر غټ ایمان الله تعالی درکړی ډېر لوی ایمان الله تعالی درکړی چې ته صبر کوې او شکر کوې د دوی خدمت څومره خرچه په دوی لګي په مخه ته هسپتالونو ته بوجي راولې یوازې دوی اوچته ولګول او د دوی مور ته څومره تکلیف دی ما ته ووي وي د دوی مور لکه د شپې ما سره یو ځای کېږي م نه کمره کې راسره نه وي وایي ما ته ووي چې زه به دوی سره یم ځکه چې که چېرته په زړه سي هغه ویلی نه شي نو زه به دوی سره ناست یم نو ټوله شپه ورځ هغه د دوی په خوا کې ناست یې دا امتحان دی دا مصیبت دی دا غم دی ته راغلی معده مې خرابه ده او په ګردو کې لږ زخم دی او په زنګنانو مې دړ لاګی و پرېږده دا خبرې وګوره هغه چاته چې تا نه کمزوری دی چې تا ته محسوس شي هغه نعمتونه کوم چې الله تعالی درکړي دي باچا یې پوره باچا والله مونږ له الله یو باچایي راکړې ده خو مونږ هغه باچایي کمزوري کړه په دې مزیم تي وانغستې سپکه راته ښکاره شوه ځکه چې هغه بره خلکو ته ګورو اوس یو سړی دی یو سړی دی د یو علاقې خان ملک دی
یدی سر ومال نی نو تات چه ویلی جی تات سر داری اوشان کا یا مثال که دی سعودی عرب دا مشران دی و بچهان دی و وزیران دی خمال دار خلق دی اوسی وزیر و امیر پلار روانی و سر دا پولس و دا گاڑی و دا تور گاڑی و دا درست کراسی تیر شی جدی سر سر وی تر کم دنیا کی اوسی گی کم خبر تکی کم زیت ریلا سوا چول سچی تاثر دی دی قدرو کا شکری ادا کا او اللہ بدل دینم زیاد در کی امیدون سات دا اللہ خو آگو تا مگو رچی کمستان بردی دنیا کی کم زورو تا گو را خوا باز داوی چی زمان دا مسابر ملگری وی دو کالوی شو یو نیم کالوی شو بس پراتی و سپی رجون و سپی رق قسمت و قسمت تا کنزلی و باز بکی پا اللہ بنی اعتراضات شروع کی ولی آدو بیل تراشا تز بوزم جیلونو تا پا دی جیل کی خلق پراتی پا کلونو پا کلونو پراتی دی پا دی جیلونو کی مسئلی دی دیسی مسئلی چی دا ختمی دونم نالی او دا غریب زلو چاو دو چیزی صرف یو پیر اخپل بچی وینم و خز وینم و مور پلار وینم او تا صرف کاری و نیم کال مزدوری اکڑا لاد بشی او دا وست ندی دا گڑی وڈی خبری شروع کڑی دا و اعتراضات پا اللہ بانی که او دیسی بیا زمان دیر مثالون زکر کولی شو بیا با امدق یو موضوع که خبر ختمش خلاصه دا خبری اگر دادا چی پا دین که دا زن نوچه تو تا گورا او پا دنیا که دا زن نکمزورو تا گورا پا هر سکی دا زن نکمزوری تا گورا پا دنیا که پا دین که با چر تا دا زن نکمزوری تا نگوری مای وجه زکر کرده زکر چی خپل عمل برا تا بیا خخ کاره شی او چی را خپل ده تا خخ کاره شو بیا با تا دده ولگه او چی دده ریو تا ولگه ولگه دگه نمام خلاش سخیست نسیت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کرده زار و قربان داگه داری خبرونه سمرا جهور خبره یعنی دو جملی دی خود دو جملو کی دمرا خبری پرتی دی دمرا خبری چی پا دی من غرر کتابونو لکلے کی نو کخپل جون پا سکون کول واری نو دنیا تا ما پسخی گئی دچا قط ان دچا دنیا تا ما پسخی گئی ہاں دنیا تا زمام زلکی کی اسلام کی دا خود طبیعت تی نو دا اللہ نے غوارا او امیدون سات دا اللہ نا او سچی دا اللہ در کڑی پاگی من رازی ہوسا سچی دا اللہ در کڑی پاگی من رازی ہوسا ما تاو سو تا دیکی دا عروور رحمه اللہ قصہ زکر کڑی ہوئی درس کی چی دا آگا پا دی خفا بانی تکلیف را گلے ہو او ورگے پا طبیب پسی پا حکیم پسی چی دا خفا زمان آگا تا چی پا دی سی مرض لگے دلے لیکن ان سبا چیرا کینسر بیماری ہو رہی ہے اللہ ایتی من طول سائد جی او چی بچار آگر ہے اللہ ایتی روح سائد ہو رکی نو دا خپو استا ختمی گی نو دا با پریکو نا آگوی سید چی بل علاجی نیشتی نو چی کم ورز لان خپی پریکو رو پرزان سر وزویم بود آگا زوی ورگ لو بی کولی کم جی کی چیرا سونا ولارو بعد دیا سونو سرکت برا که دو او دیو را که دگلی چه خپتی پریکی نو دلتا ایدن خپا پریک را علتا اگا اس خپو چه تا کڑی دا اگا زوی اثری والاوالا یا اگا مرشه نو زوی مرشو لتا خپای دی پریک نو چه خپای ولی دنو الحمدللہ او بیچ را زوی خبر و در اگا زوی دی مرلی الحمدللہ ہر حال کیو دا اللہ شکر چاہو تو یہ رجیب انسان نخپا دی پریشو تاوی دا اللہ شکر زوی دی مرشو تاوی دا اللہ شکر ناگوی شکر بسنگ نو باسم کم رب چی مال دا سلور اندامون را کڑی دا غٹ دا دولا سنو دوخ پی خو یوی را نسل کو آغستو کنو دری خو بیان پاتی دری شکر بسو کو باس او شکر بسنگ نو باسم اخپی تے کتو وی ما تا ندیت چی پا دیخ پی بانی چی تزاق زیل تلیم چی پا غزی که دا اللہ نا فرمانی کی نو خوشحال پا دیما چی داخ پا دا قیمت پروس پا ما گوئی نکی او زمان دا پارا با کئی
زويري نيورا الله وغس نور خشتي كان الحمد لله نشكر دي جاغ نور روغ دي بيام شكر دي شكر دي جاغ نور جون دي يغن دي ملا بيام شكر دي نو كم وقت كي موتا دي شكر نبيزارة كي دي شمات يو خوخ هاي كنزا لك يو نمراشي پا ما سمي قرزي دي او بسترو كي وقت كي راشي او غريب ما تا پتر جي لقرزو بوج تا سخ بوجي بلکه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دعا گانو کی داوی یا اللہ قرزو دا بوج نمی ساتا غٹا مسئلہ دا خطو خصیب دیتو گو رکن چا اللہ تعالی روغ سید ترکڑے بچی درکڑی دی رزق دتا ملاوی گی تا قرزی با یو وخر ایش اللہ بے ختمی کی دیتو گو رکن نو کم وقت ہے چی موتا پا کتا اللہ شکر نبیزار شد اللہ دا شکر نچی دیتو ام کتا اللہ شکر ما دا کوا ذکر زمان دا پختانه بازوی وی دا عرب سدیر ناشنا بے وفا خلق تی سعودیان مبارک وی ولی وی دوی مقبره که ملی خاخی قبر تی کزی وی الحمدللہ دا بے وفا نید دا وفادار دی دا اللہ سر چی سوک دا خبری کئی سنگا دی دا ملی کزی دی قبر تا او وی اللہ ستا بیام شکر دی چی دا نور خپلوان خمی روغ دی کنه زخ روغیم کنه اگر نور خود دنیا کلشتی کنه یا اللہ ستا شکر دے چی پا ایمان بانی مر لے یا اللہ ستا شکر دے چی ما تا دی دخ خول نصیب کرو یا اللہ ستا شکر دے چی ما تا دی دخ جنازه نصیب کرو دا شکر دا کولو خبری نی منگا سی چل کو اگر یو نعمت تا گوری چی اللہ نی دی رکڑے اگر پا لکاوی چی رکڑی دی اگر آنی یہ رچی سن اشنا بے وفائی دا آدم دا دی بچو یعنی یو نعمت نیشتی پاقی پسی دخلی نو بساس او پا لکاو نعمتون دی اسر دی احسانات دا اللہ اگر نرائی دی او سی اسر دی او دکانی دی زن لکار کر خواہ دی اس دا قیو خبر کئی چی دا دکان غٹ ہوئے او پا دی که دا پلانه شین و خرسوله دی که ما دا پلانه خرسول او دی که ما دا پلانه او دوم رمال اللہ رکڑه چی دینا سوپر مارکیٹ جوڑ شه او دقا طاقت اللہ دل نده ورکڑه سب دقا یو خبره دا چی دل اللہ دا طاقت نده ورکڑه چی دید دی اوڑی که دکان نا سوپر مارکیٹ جوڑ کی و آغا سییر کرو چی خلق دل وگی نمری اللہ دل رزق نا بلکه کاروباری ولا ورکڑه خلق پا اسپتالونو کی پا کلونو پراتیر علاجونه نکی ده ده روغ رمت سید تیخ پل دکان تزدی رازی او سر بیا نور نعمتون او آغا نعمت خوب پریدا چی اللہ دا ایمان و اسلام منگل را کلید ما بلو رز داگا اجده کی جاگا لگ تسنم دیگا شل چیگا بانی عمد ایک سنم عبداللہ بانی عمد دا پا جده کی والک تی او دیر خسڑے دے دیر دیندار آلگ تے او دی زوانی کس لامبلی ما تخکاری چی دبری نیرا ٹوپو اوران لگی دلے دا ملائی کار پر خو دے و اسٹ کی مشکل لگلے داگی دلہ سے بدن کی حرکت نیشتی نگا اکثر دا دلتے چیرا دینی پروگرامون خصوصا دی زوانانو دا پاری دا کم چی بیلاری ندگ علک والا راولی بیان لہ ناگه چرای شید آقا کرسیم دیسی دا کٹ پشاینی و پاکی خبری که دا اللہ نعمتونو سبحان اللہ داگه سڑی تا چیزو گرم زا حیران شد با کٹ کی پروت تاو دی دا اللہ دا نعمتونو و دا دی بیانو نکی خلکو تا آقا دا خبر کونوی ویز یو پیر وی دیو خپل سرناسون چیزا ما آقا خپل تم دا مسئله دا آقا موی جسم سیسا شل داو پالج زده ده خوزیده نشو وی ما واقع نسونو وی ما تیوی چی خپکی اما بلکل چی دا خبر از رت رانو ولی چی ستا با جسم کی حرکت نشتی وی ما تیوی جنان الحمدللہ وی ما تیوی تا تز سبایو زیب خیم بیا بلار شویو چی وی بیا مگی وزی تورلو التا چا کری چی ورگلی واغی کمری تا وردن اکلو با کمری کی او کس پروت تی زمان پشان
زمان پوشانی داگه پو جسم کی محرکت نشتی خوی داگه دا دی گوتو نمیری بایده دی گوتو دی سرونو ناو دی خپود دی گوتو نمیری دی نمیری روانه دی نوی ما تا پوسو که چی لگه داده تا سما سره ده نوی بیاره تا که کور که اگه پلوان اوی چی ده منگ چرت وطیو یا مسروپشیو یا ودو او ده میگیر اگلی ده گو سره ده کار کرده میگو او دوی خراب کرده ناگه گوتی وی نیشی نو ده مرگره اوی دا کم کسی دا کسی که چیز ما خلاسون خوزی اگر خلاسون که حرکت شدی نویم اللہ شکر ویستو جی اللہ تا همالا باچهی را کرده زمان سیده پا نور بدن که حرکت تیشتی لاس خوزو ما گوتی خوزو ما نکچر تا میگه ماشه سشه راشی یا منگک راشی یا میگه که منگکی زکر کو عفون منگکان پیرا گدیتی او منگکانو چی دینو دیسی چی چلی دی چی وینی کرده نو داو سگو رزا چی دکل دا زن نکمزوری تو کتنو زنو تا باچه کارو چی زن خلا بیام لاس خوزوری شما که منگک رایشی میگی ماشی بلسی شی لاس موام روام تختی بکن نده غریب خود دک شما تا پروت تنو چه تا منگای منگک پیراوتی دو آغا گوتی چی گوتو آغا سرون آگای ولی چی چیری داگای وینی کردی چی او دو تسنی شوی سم خیال لی منگ سر نیمتون لیر دی لالا کنی تاسو کم یو غریب دی کم یو دا اللہ پا نعمتونو کی غریب دی یو خمات اللہ سوچت کئی گئی کم یو تا دا سی غٹی مسئلی دی جو بس نختمی دن کی دی کم یو دی نشکر و باسی دا اللہ سبحانه وتعالی